دي الغلط كار دي نعمل تشوب كين اقوري خا غورا بل تشبيه غورا كلتوب بل كلتوب با تيك توك كي زما ورونه بخير دي نور سوك ولا رشتنا لرم سلام انا سلام انا سلام انا نيك هلي وعليكم السلام، كيف حالك؟ نعم ولي ريكوست سينكم عطا شا ريكوست سينكم؟ اتيك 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 ما تم اتيك سينكم اغو مدي كي كنا دبليو مدي كي كنا دبليو سيدا زلم ما شوي كنا يار صرف دبليو سفاي دا زلم سرا شوي اسوم رمين هم شما تا دي اغا پا اغا كي راك لده كنا ولي پا براد كي پتو سرم سي اسمه چو دا غا شانتي مينا جوڑا كيا زادي ما دويت تو كتو بوسٹر کیوں نہیں خطا شب میں ٹائمر رانا جی کا ڈبل بوسٹر څنګه لګېد نه ودرېږه زما نوم چا ولیکو په کائنات تھینک یو ګوره ایکې دا ما کسانو ته نه دی ولې چې زما نوم ولیکې دا اصل لیکي د مینې نه لیکي نوید څوک رالا څنګه څوک رالا کائنات یاره مومنه دا لک بار بار تاسو کوي وي استاد هغه سروم نه ډرامې ډرامه خو دې مونږ هم نه دا کتلې دوري امید نه ګورې کنا ته ډراما ګورې امید نه شم کتلې ډرامې چې پیدا یې مړ روان نه کتلې مونږ تا ګورو تا برداشت کوو دا غټه ډرامه ده وا دا غدا غمې لګي دا غمې لګي خطر ډرامې هم جوړې یو د ویلن ملن رور خو بنې پکې فارغه زما نریٹیو رول دے پکے لگا زو ڈیرا خواگا ہے ما پہلا بیا زما ماسو خراب ہاں واہ ار کے ار کے خرچہ در باندھ کڑا ہے کے ہے اچھا نمان من سر جوڑ دی ار کے دے بل ائی کے دے چوکو ار کے ار کے خرچہ در باندھ کڑا یار دا آر کے دس جان پہچان اخکاری گی یو خمی چکم دی ایٹ کو او بدے کال درائے ایٹ کو ماما تا دگی دا نمی نیا دم خوزر پہ یو کس پانی شکی ہے ما دی کنگو اگر تکلم ارگر ایچی دے ما تا آگا اخکاری گی زمانگ کنگو نا ودی اللہ سے کبا تکلم ارگر ایچی دے آگا یو دے دی پہ پوئی ہے ما علا کو مغی کنے یس راتولی کا نم دی نیا دو ما ارکی عمر گئی کنے ارکی وایا کنا ولی چوپی ارکی کو عمر گئی ہو اب بن راضی مالا پتہ دا قبل سے کی راضی اب عمر گئے کیا ودی کو دے او عمر دے عمر دے بے کو دے دے کو نہ کال تن راضی مالا پتہ دا ایک دے کم کنا نو وائٹ نو یا سنو دوڑ پکی گٹ نو تیرا میرا ہے پیار آمن آر کے تب ریکویسٹ رہ گئے دے خوشی ایڈ کی گنا سرا خوشی آر کے ہو وقتی بلزی کے مو ناشنا زی کے ناشنا زی کیوں گڑ وڈ شیر ویشت دو اللہ فمائیم خرچہ وکم اپنا خواہی کی خرچہ وکڑا داغا داغا میں لگی داغا میں لگی خرچے کوئی خرچے کوئی مومنہ شیرڈ اللہ خواہ تیرا میرا ہے پیار امر یار ڈیرہ مننا ٹول تا ڈیرہ مننا اللہ دے زدر کیا آر کے ہوئے آئی کے تا ہم یو منٹ یار ماتا کول رہا رو اندھے مومنہ فل سپور آئی کے کم زائیے آئی کے پا یورپ کیوں سے گے ار کے ودری گال ار کے کمنٹ کو نہ من نہ
क्योंकि येस्टरडे माई एग्जाम आई एम हियर दैट हार्ट ऑफ स्टडी नेम ड्रामा नेम ड्रामा नेम ड्रामा नेम ओके हेलो ड्रामा राव खाना कम ड्रामा तो मातम ना तो पता हम जियो एंड ए आर वाई बांदे रागलेवा दोहरी उम्मीद सिर्फ टू एपिसोड्स थी दोहरी उम्मीद شهاب تا او زرق تا شیر که کنن داشی شلبی وای و مومنا یو آر سو کیوت ریپلای می پلیز آی ام بیزی برادر آی آر کیو ایز بیزی اما دیر مننه برادر نگینا ستریک ماتی گی ورشا سنگا ورشا با نگینا سمرا سکریٹ دے لا رازا میچ کو میچ سنگ لگو میچ نہ شو لگا والے نا مارا کمیچ لگے دو خو خکسا و ما پتا پانشمنٹ بکایا دا سو میدر نگٹا لیو زما سر کائنات ناستا دا رازا میچ لگو نو حانیا وے نو حانیا حانیا چی دے حانیا خبر ازا پا جون نشم دا کولی اغه مېشت زړه اتلم ما ز اغه چې تعال الته وخته مزوم لایبر لما را لږه به ریکوست واچم دواړه په یوټیوب کې کین اغه دغه د سره گیم کوی ما ته ریکوست ولې ګو تا اکسپټ نکو ما زبر ته ما افلاین کی ځان تل تر عالم هاي کیرالو الا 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 کیرالو کیرالو درګا اره ګډ په خټل باندې وره ده ما ودی ودا ایډیټر چې کوم دې زنده‌باد رالی رور جان رالی اجی سے پرا اجی سے السلام علیکم وای سلامونا وعلیکم السلام څنګه یې هنی شکر خیر تاسو څنګه یې خیر اے وان شکر ته الحمدللہ هیدا ته بس چې خیر الله هم خاصه تا امين هیدا ته ا دازما سکیسیدی وا پاکستانی پولیو ڈراما دوہری امید اپیسوڈ 1 پولیو مطلب ا پولیو چور کی آغا چے کسانے تو پولیو نے شی آغا سفر توئی لک معذور شی آ آغا ڈراما دا خاص صحیح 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 تا سوری بنیم کار کڑے وہ کراچی ٹیم وا اغه ډایریکټر چیو کنه اغه وی لاور تراشما وی ز اسلام آباد نه بل چرته مزو وی چې لاور تراش حال تډی لستا زندگی اول ډرامه وکنه اول ډرامه وستا سیکنډ وی پهلا نوروز ډرامه او نوروز نومه ها زکه خود داسې کړ ما وی کا زندگی اول ډرامه دی خپل شرطونه دی ورته کې چې دا شرطونه لرم نو وزم طارق خان ای کی سکار کئ ای کی سکار کئ اب ہم ڈراما گوری نو ای کار سکار کئ کاروبار او کنا تاسو ټول څنګه یوسف زای شکر دی ته خیر برابرې علیکم السلام یوسف زای حمبل ولی دی را ویلکم دی سلامونه نیکل راشه حمبل ولی برو کمه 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 دی ریکوست یو لیکو چا دوم رجر و لیگو خود ما دا مخ کی و لیگو با تا تا دوم را تیز بلیک السلام علیکم بلیک السلام علیکم ہم بل ولی السلام علیکم علیکم السلام سنگ گئے سے جوڑے برابر ویٹنگ ویٹنگ مستر رویت سکار کے زوی اس کار نہ کم بے کار ویٹ فور 10 منٹ اوکے ہمبل ولی برو ما سر یو مل مرا غلی ہے مل آواز میرا جی آو آو نیر اثر نمبر شتے نہ سو واٹس ایپ بند ہے ورکتے وسط تو ناستے مس بس دا مل مخ خان کی
रोज ड्रामा लगता था ग्रीन ग्रीन चैनल जो है ना, ग्रीन टीवी, उस पे। अच्छा اختصم سيلبريتي तस्सवे हाँ ما तस्सवे ما كسيره في تيك توك يا اخت ذا تي في سيلبريتي مي اي هي فانيا خرچا ये وشوا ब्लॉगर। بلوجر اي هي اركي بقى خرچا در باندې بلا اركي دا برو مکه وکنه اركي په ما خرچي يار مکو کنه په ما خرچي مکو کنه بیا زه بلشینګ شروع کوم خرابوي کوم ما ستا په ځای بلش ستا په ځای بلش ورته وکم اي کې دا رقم کوي اي کې څه کار کې تا خلک تاسو کوي درنه وای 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 خرچي دي خرچي دي خرچي مکو کنه اركي مکو کنه اركي یو بر راځي ځان مره باندې پیژني یا دي حل وای ما چې کوم براډ کې وکته دي یا هر کته حل وای ما چې کوم براډ کې بل کته ورته وای چې وک بیا نه کوي کته ورته مکو بیا کوي چې کوي زبا دی ول خو چک کوي دی ول 38 شو یار اوس بیا ول زل بیا وکته ما خو نو وکته دی دا دا پتو چې دی ول مبارک مبارک خو دا 38 په دې چې ځای ریاض څنګه طبیعت دې څنګه دی ریاض اے قسم دې زما نوم کسان لیکي مننه قربان مشم عبد الباری ما خالد درې کسان ته ویل زما نوم په کمنټونو کې لیکي تنه پکې نه وای رالې بابا دې په دې وای نه ولې کای نوید بھائی سلیبریشن دې کړو ګورګوجریشن او کنا ملګر ګورګوجریشن ګورګوجریشن یا سانی مومینا باندې 38 کړي او بیا به دې سلیبریشن کړي نوید برو قسم دې زما نوم لیکل لیکن نوید ته کم ځای زه په کوئی ټاکې وځې کوم ما پک تو کوئی ټاکې هو کنه جوب کې جوب خلر دې زه په کوئی ټاکې ما څل درې غټې لاره ده محمد دی محمد دی محمد دی محمد دی محمد دی محمد را پورته کا محمد را شکنا چیرته دی محمد را غو کې ته مې وله ګو خبر ولې وایز 10 منټه کې راځم خو بیا مې ورته وله ګو او محمد چې دی محمد کم دی محمد اي كي ولولا مرغري دي او كان اي كي ده ولولا مرغري دي بيست فريند بيست فريند دي نويد نايس اي هاي تايجر قربان دي شو يا كويت تاشك زي دي او كان ما رجعت دي يا يار نويد نايش شهاب نو نويد زمان مرغري دي زرا کینبل اور تو سینڈ کرو خو پتہ نہ لگو قسم دے پر کمنٹوں کی زمانوں دے مجھے ایپیسوڈ نہیں یاد لیکن ماورا حسین کی دوست تھی میں ماورا حسین کیا بات ہے بڑے بڑے لوگ پرابلم کو صرف شبے دے کنا پرابلم نشتا سلام علیکم السلام سلام جوړ تکړه ماته واده ودرې زخپل واده وکم بیا ان شاء الله ستاوري دي نه افغان نشته برادر جورج دونه انګریزي مال نه راځي کنه جورج کانټینزا دې کسه دې افغان افغان نشته ورو نو ری چا زوب خلق ډیر ساده ای نوید ته د زوب خلق ساده ای زوب ولی ساده لکه کوی ته خلق ساده ای کنه ته کو نه انډیا سر څنګه ساده مطلب معصوم ای او دې خا خلک لکه مهمان نوازم ډیر یا وی جو فورې پښتانه خلک دی او درانه خلک دی او کنه نه دا وی ساده ای نه ساده خو نه ای الته دومره ارزان فروټ ملاوی کی کنه اے مومن ګورا ته چې کله یو ځای ته ځې شاپینګ کوي ته هم چا نه وایي د نور جنکو په شان چې هغه 15000 هغه مطلب دا شی چې د 15000 دی او ته ورته وایي بارګینګ بارګینګ او مطلب هغه په 15000 دی که په 15000 راکې صحیح دی جنکی خدا سره ته وایي نو تم را کو نه کوم دونه خدای څه وایم زه درته وایم چې سوکراته وایي کنه unknown are you here
I am not good. نه اکثره جنکی هغه ته دکاندار وایي 10,000 روپۍ دی، وایي 5,000 روپۍ کې راکوي صحیح دی. اوس هغه وایي ما نه، دا دې بیخي غټ فرق پکې راوست. هانیه ټول ورځ میوټ ناسي، هانیه ته ولې خبرې نه کوي؟ روزه را روان ده، زړه مې داسې خوشحاله دی. روزې ته زړه خوشحاله دی؟ زه خو ما 2 میاشتې روزې وتی. جوب نو پروژه کې ولې خوشاله کار ته نه ځي؟ ماما براډ کې ما سره چل وکړه. ته پروژه کې کار ته نه ځي؟ ای های های های، بیا زما نوم را دی په کمنټو کې. ته پروژه کې کار ته نه ځي؟ چیرته نه ځم؟ کار ته ورک زم زم زم. نو بیا څنګه روزې ته خوشاله؟ څنګه په انسان بوج شي دا کار؟ نوید ماما دې دغه مې لګي روزې چې دا کنا خپل خوند دي روزه دا اسې ته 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 د څه وګوره اسې مونږ یو ټایم روټه مونږ ورو نو مونږ وای چې مونږ ډیر وکیو چې څو خرو او هغه ټایم کې لکه پته هم نه لګي. او کنه دا خبر خو ما ته کاری تا ته ډیر پته لګي. مومنې خلک وای چې مونږ دی وګی کړلو. نوید مومن وای نوید مومنه په پښتو هم په انګلیش کې وای. نوید واده دې کړی دی ان شاء الله ډیر ژر به وکم. سو منه چې زه سهار نه اوس پورې روم نه نیم وتلی نه تللی کار ته هیڅ ځای نه تللی هیڅ څومره هیڅ به مې نه تللی وید کول ناست نه ما دا سوچ کولو که نن جمعه ورځ ده. نوید یو کې جی به څومره پاسې د جمعې مونځ نه وه مور مې واف شو بس بیا مونځ وکړو د شوم بیا تا که مې نن جمعه ورځ ده خو سبا دا وي چرته مې ګډوډ شو. او نن بل څوک روک دی زه وایم د خاموشي ولې ده زرکه روک زرکه روکه ده زرکه مانه خفه شوې ده پرون زرکه خفه شوې ده ولې بس خفه شوې په نه شیر کوم نه راځي نو رپلای مې نه زرکه اوس برینډ شول ها ورګه زور تلېږم. زرکه چې اول پیره رانه مومنې زما برور ته راله اول اول پیره خبرې نه کولی شرمېده شرمېده خبرې نه کولې اوس څنګه هر یوه ته اوپن اوپن جواب ورکي وای ته خو داسې چل کې بل ته داسې چل کې الله کار کوي که نه. What country is this? Ala. Da sukti. Da sukti. 27 level wala na vida check zai. What country is this? Ala da sukti kasam de ma pa namo ma account na jodsh wala. Mar kar ucho ar kha kave pa da account ve kai. پس ما په نوم دي چلیږي دا غواله ډي پی پی ولا کو برو زه ډي پی چینج کړې دا زه ګورم چې چیرته دا زرکا چیرته دا جی برو ته سو کی ودرې کړه زما سره فرندوم دي دا سو ته ما سره فرند دي دا سو دي دا انون خو به نه اتیک خو نه انون دي اتیک انون دي انون دي انون دي انون دي او کړه انون دي میسج تو کې دشي جوړ میسج پراتی یو جوړ ته میسج ورو مړ اوس مې د خا فلټر لګولې دی ودرې بیا دا فلټر رانه ورکیږي دومره پسې وګرځې دا نو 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 داوید what country is this دا غا دا کمنټ بیگا نون کړیو قسم به خدای نون دی دا ما سره فرند دی او کنه انون دی انون دی انون انونا څه کیسې دي څنګه مامینا ته کوم 3-2-1 لالا ویلکم څنګه انون برو خی برابر یې الا 3-2-1 لالا خرچه وکړه په هانیه باندې هانیه مبارک دي شه
وینه ته ولې کم ناشته یار؟ دا غمي لګي دا ارکیز پیژنم چې څوک دی خو هغه وی چې زاغه نه ونه دا ځاتې کوي دا څوک دی چې ته پیژنې او زینه پیژنم دا څوک دی دا غا مانه نو موبین برو دا نوم خو دې چینج کو دا خو بیا نه چینج کیږي دا نوم بیا نه چینج کیږي نو چیټ ویلکم ولا دا نوم خو اوس نه چینج کیږي برو زارا کوم راغې زارا چیرته زارا کیټ کړه سوشو زارا کراش وعلیکم السلام